بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. محترمو كتنكو الصحابة الكرام بحوالبا نزمان دنن رزي دموزو عنوان ده الصحابة الكرام محبت د سنت نبوي سره د رسول الله صلى الله عليه وسلم ملګرو او صحابه کرامو د رسول الله صلى الله عليه وسلم د سنت سره بے پناه محبت درلوده، او په دې کې هیڅ شک نشته چې هغوی د رسول الله صلى الله عليه وسلم د سنتو پابندو، خپل زندگی خپل کړوړو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې برابر کړو، او د دې کوشش به کو او نور ته به دې تلقین کو. محترمو، د رسول الله سنت محدثینو د دې تقسیم کړی دی چې یو هغه سنت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چاغی تفعیلی سنت ویل کیږي، یعنی افعال د رسول الله هغه کارکردګین چاغی کولی په خپل زندگی کې کارونه افعال ناستا پاستا ولاړه، او دویم اقوال د رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا د رسول الله د سنت دویم قسم ده، هغه الفاظ چې رسول الله په خپل مبارک خلو ادا کړی دي او د خپل جبې نه راوستلی دي، دا هم د رسول الله سنت دی. او دریم قسم سنت هغه ده چې هغې ته سنت تقریری ویل کیږي. سنت تقریری څه معنی؟ یعنی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخامخ یو کار شوی، یو قول شوی، یو فعل شوی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې رد نه کړی، یعنی اقرار یې ورباندې کړی، نه دا معلومیږي چې دا شی مباح دی، روا دی، جایز دی، نه دا هم د رسول الله سنت حسابیږي. ولې؟ ځکه که دغه عمل یا دغه قول ناروا وی، نه رسول الله په هیڅکله چپ نه شو پاتې کېدی، ځکه د رسول وظیفه او ډیوټیم دغه ده چې هغه اصلاح کوي، راهنمایی کوي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټوله زندگی یا معنا د اعمالو افعالنا یا د اقوالنا او یا د تقریراتنا معلومه دا شوه چې د رسول الله ټوله زندگی دا زمنګ د پاره اسوه حسنه ده، او د هغه دغه زندگی زمنګ د پاره سنت ده. صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت سره بے پناه مینه لرله، او د دې ګڼ شه مثالونه دي عزتمندو. په داسې یو مختصر درس کې د هغې احاطه ناممکنه ده. علما کرامو، د صحابه کرامو د دغې شدید محبت د نبوي سنتو سره په هغې باندې تألیفات کړي دي، هغې را جمع کړي دي، لیکن د مثال په ډول او د نمونې په ډول باندې به موږ یو څو مثالونه ذکر کړو. او د هغې نه مخکې د الله تعالی دا قول چې الله تعالی فرمای: قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله ويغفر لكم ذنوبكم. الله تعالی خپل پیغمبر ته وایي: تدی خلق ته وایا، قل ان كنتم تحبون الله، کچیت تاسو مین لرید الله سره، فاتبعوني، نه اے خلق زما تابعداری وکي، یعنی د محمد رسول الله تابعداری وکي. فائدہ به څه شي؟ يحببكم الله، الله بتاسو سره مینه وکي، ويغفر لكم ذنوبكم،
او تاسو ته بستاسو د خطاګانو معافی او مغفرت وکي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تابعداري کې او د هغه په اتباع کې د الله تعالی محبت مزمر ده. که یو سړی د الله تعالی محبت غواړي او د الله تعالی محبت خوخوي هغه ته پکار دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع وکي او د هغه په سنت باندې منګولي ولګي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم په خپل مبارک احادیث کې دې خبرې تاکید کړلې بار بار صحابه ته دې تلقین او درس ورکړل دي. علیکم بسنتی، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین الى اخر الحديث، زما په سنت باندې عمل وکي، پاغه باندې روان شي، پاغه منګولي ولګوي. یو بل روایت کې د الله نبی فرمایي تركت فيكم امرين لن تضلوا ما ان تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي، او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام. اي انسانانو ما بتاسو کی دو داس شیان پر خودل کچیر تاسو پاغي منګولي ولګوي، پاغي باندې عمل پر راشي، د اغي په پرامینو باندې عمل وکي، نه هیڅ چیر به گمراه نشي. هغه دو شیان څه شي دي؟ د الله تعالی کتاب قران کریم او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک احادیث او سنت. د غشان رسول الله په نور احادیث کوم فرمای او د دې خبرې تاکید کوي، من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. چا چې یو نوی کار ایجاد کو زمونږ په دې دین کې چې هغه د دې دین نه نو، ناغا رد، فهو رد. من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. چاچی عمل وک داس عمل چاغه په دین کې داغي اصل نشتا، نو دا عمل رد مردود عند الله، داغي هیڅ حیثیت نشتا. نو عزت مندو صحابه د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث پروشنی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت منګولې لګولې، او د اغې د تربیه شوې و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت سره نهایت عزت محبت لرو. قران کریم کې بار بار د الله د نبی د اتباع اوامر اغې اورېدلې او پاغې باندې پوه شوې، نه هیڅ کله د الله او د الله د رسول خلاف ورزي نه کوله. د پاک جماعت د صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو د غد د سنتو خلاف هیڅ کله نه کو، او د صحابه کرامو د شدید محبت د سنت رسول الله سره د دې ګڼ شه مثالونه دي. لکه مخکې ما عرض وکړ چې علماو باقاعده به دې تالیفات کړي، لکه د مثال په ډول د وضاحت دپاره ابو هريره رضی الله تعالی عنه دا خپل کور کلی پریښود او مدینې ته راغی، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره التزام شروع کړ په مسجد نبوي کې اصحاب الصفو کې شامل شو، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اقوال افعال به زده کول. حتی کې یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د ضعف حافظي شکایت وکړ، نو الله رسول د قوت حافظي دعا وکړه. ابو هريره رضی الله عنه فرمای چې به د اغه ورځ نه رسته ما هیڅ یو حدیث، هیڅ یو قول فعل د رسول الله نه ده هېر کړی. سبحان الله، محدثین لیکي چې د وزر نه زیات احادیث د حفظ کړیو په خپل سینه کې، وزر نه زیات. او په هغې زمانه کې به هم بعضو خلکو تعجب کوو چې دا دومره کمه عرصه د رسول الله سره ویسته، د خیبر د غزا نه وروسته د رسول الله سره التزام شروع کړی او تقریبا څلور کاله تیر کړل، او په دې دومره معمولي وخت کې د ډېر څه زده کړه. نو په خپله ابو هریره په یو حدیث کې وایي، په یو روایت کې، چې خلک دا وایي چې ابو هریره زید احادیث روایت کوي اکثر ابو هریره، لیکن دیتا دی پتا نشتا
چې ما د رسول الله سره التزام کړی دی او د رسول الله د احادیثو د حفاظت کوشش مې کړی دی. پخپله فرمایي ابو هريره چې انصار صحابه کرام دی پخپلو باغونو زمکو کې به مصروف وو او کم وخت به د مجالسو د رسول الله وته میلاوېده او مهاجرینو صحابه کرامو به اکثر وخت د هغې نه په تجارت کې مصرفېده او زه چې ومه نه زما ځمکه وه او نه زما تجارت و نو ما د رسول الله سره په مسجد نبوي کې دا ټول وخت تېروه. نو ظاهره خبره ده هغه خلک چې هغه په تجارت کې مصروف وي او هغه خلک چې هغه په خپل باغونو او په خپلو ځمکو کې مصروف وي او هغه انسان چې هغه څلرویشت ګنټې د رسول الله سره ملتظمي هغه به ډېر څه زده کوي هغه به ډېر څه یادوي د رسول الله نه. نو دا څه د اشکال خبره نه ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې صحابي ابو هريره د رسول الله سره محبت او د رسول الله د احادیثو سره محبت ځکه دا دومره قرباني ورکوله چې دا دومره احادیث زده کول دا غنه د دعا طلب کوو او دومره دا التزام کوو امت باندې غټ احسان کړی دی امت ته د رسول الله ډېر سنت محفوظ کړی دی رضی الله تعالی عنه و ارضاه. ډېر ظالمان په دې زمانه کې شته چې د ابو هريره رضی الله عنه په باره کې شکوک شبهات واردوي لیکن الحمدلله داسې علما الله پیدا کړی دي چې د هغوی د دغې شکوک او شبهاتو مضبوط جوابونه کړی دي او په دې کې کتابونه تألیف شوي دي ولله الحمد. دا یو مثال شو. دویم مثال عمر رضی الله تعالی عنه او عتبان بن مالک دې دواړو نوبت ایښی و داسې اتفاق یې کړی و چې یاره دواړه که غایب شو نو دام ناممکنه ده او که دواړه حاضر شو دام ناممکنه ده. د زندګۍ اسباب لټول د زندګۍ ضروریات پوره کول به طور انسانیت موږ محتاج یو هغې ته. نو داسې چل کوو چې یوه ورځ ته د رسول الله مجلس ته پاتې کیږه او زه به ځمه خپل کارونه به مخ په وړاندې بوزم او چې بیا ماښام راځم نو تا چې په دغه مجالسو د رسول الله کې څه زده کړي دي هغه به ته ماته اورې د شپې وخت کې ماخوستن ټایم کې ماښام ټایم کې او په بله ورځ چې ته تلې نو زه به کینم په مجلس کې ما چې څه اورېدل هغه به ماښام ټایم کې تا ته ویم. ګوره دا د دې عمر رضی الله عنه د شدت محبت یو دلیل دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو سره هغه دومره مینه لرله چې یاره زمونږ نه دا مجالس د رسول الله فوت نشي که مونږ د دنیاوي کارونو کې مصروفه کیږو نو نه د دې یو داسې طریقه مونږ اختیاروو چې مونږ دغه احادیث په یو طریقه باندې ځان ته محفوظ کړو ځان ته راورسو. نو دا طریقه اختیار کړه چې د عبدالله بن عتیق سره عتبان بن مالک سره نوبت کې خوده. نو یوه ورځ به دا خپل کار پسې ته ماښام به هغه ته هغه د مجالس و احادیث ویل او بله ورځ به هغه داسې کار کوو. دا یو واضح مثال دی. نن سبا مسلمانان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه محفوظو احادیثو سره څومره محبت لري د هغه د سنتو سره څومره محبت لري هر یو سړی دې په خپل ګریوان کې وګوري حالان کې د رسول الله دغه سنت په کتابونو کې محفوظ کړی شوی دی. هغه مشکل دور د هغې تیر شوی د محدثینو په خپل سره اغستی و الله توفیق ورکړی لیکن اوس په کتابونو کې موجود دي موږ د ګتلو هغه وس نه لرو او په هغې باندې د عمل کولو وس نه لرو. دا زموږ ډېره زیاته کمزوري ده. سوچ پکار دی چې دغې امت او دغه جماعت ته صحابه څومره شدید محبت درلوده او څومره اهتمام یې کوو د الله د نبی د احادیثو د محفوظ کولو او په هغې د عمل کولو. بل مثال عزتمندو د جابر رضی الله تعالی عنه ده چې هغه شام ته د یو حدیث د اورېدو دپاره تقریبا د میاشت یا زیاتو کم سفر کړی و چاو ته یو روایت ویو او هغه صحابي په شام کې و نو دوی ویل چې زه مباشرتا د هغه نه د اورېدو خواهش لرم. نو هغه د یو حدیث د اورېدو دپاره شام ته سفر وکړ. دا د دې حدیث او سنت د رسول الله سره د مینې او د محبت یو واضح دلیل دی عزتمندو.
منګه څومره محبت لرو منګه څومره کوشش کوو څومره مشکل ګالو د رسول د حدیث لپاره دا هر چاته پته ده لیکن دغه جماعت د صحابو د دومره شدید محبت د رسول الله د حدیث سره لرو چې دومره سفر یې کوو او په هغه وخت کې د سفر هغه وسایل هغه تاسو ته پته ده چې هغه ډیر نه مشکل سفر و د هغې زمانې دا نن سبا وسایل او د اسانتیاوي د سفر دا خو نه وې په هغه وخت کې بس په اس باندې یا په اوښ باندې یا په خر باندې به دا سفر کېده او د میاشتو میاشتو مزل به کېده په ګرمۍ کې نن سبا خو ګاډي دي او په هغې کې اے سي دی جهاز دی وغیره وغیره نن زمانې سفر اسان دی د هغې زمانې سفر ګران و لیکن د محمد رسول الله د سنتو سره د نهایت زیات محبت دا جذبه وه چې هغوی دغه مشکلات ګالل او د رسول الله د سنتو حفاظت یې کو او هغه ځان ته را معلومول بل مثال عزتمندو عبدالله بن عمر رضی الله عنه دی یا هغه صحابي دی چې ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم شدیده متابعه کوله حتی کې هغه عرفي عادتي اعمال چې رسول الله کړي وو چې هغه دین سره څه تعلق نه و لیکن عام عادت رسول الله د هغې د را خپلولو کوشش به هم کوو لکه په یو سفر کې مکی ته روانو نو هلته یو ځای کې لاړ او داسې یو صورت د کیناستو اختیار کړ لاړ هلته کیناست چا ورته وویل چې دا څه کې نو ده عرض وکړ چې ما رسول الله دلته په دې عمل ولید دلته داسې کار وکړو نو زه خوښه ګڼم چې زم داسې وکړم ګوره دغه اوس څه دین یو عمل نه و یو عادتا عرفي کار و لیکن د شدت محبت رسول الله او د سنت رسول الله په وجه باندې دې صحابي دا عمل وکړ دغه شان ته عبدالله بن مغفل د خپل زوی سره چې هغه نه څه خطا شوی وه د سنتو د رسول الله په باره کې هغه سره بایکاټ وکړ قطه تعلقي ورسره وکړه د سنت د رسول الله د محبت د وجه نه دغه شان عزتمندو سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه هغه انسان چې هغه سودی کاروبار کوو د هغه سره بایکاټ وکړ چې د الله نبی د عمل منع کړی دی او تی کې نو تا سره زما قطه تعلقي ده دا قرباني به څوک وکړي نن سبا خو موږ داسې که معمولي خیر د چا نه را رسیږي معمولی د دنیاوي څه فایده موږ ته را رسیږي نو که هغه په غرو رواني موږ یو خیر دی روان دي خو ماته ته دا فایده را رسیږي لیکن صحابه و جماعت کې د رسول الله په ملګرو کې دا شی نه و هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو محبت و او دغې دنیاوي فوایدو او معمولي شیانو ته هغې نه کتلې نو عزتمندو ډیر شی مثالونه په دې باندې موجود دي چې صحابه د رسول الله د سنت سره څومره مینه لرله ابو ذر رضی الله تعالی عنه جندب بن جنادا یو زاهد انسان دې د شام سفر وکړ د بنو امیه په دور کې په هغه وخت کې دا څه ویني په شام کې چې صاحب خلک په دنیا باندې په رغبت کې دي د دنیا پر جمع کولو کې په محنت کې دي او اکثر توجه د خلکو دنیا ته ده نو دغه وخت کې د داسې یو موقف اختیار کړ چې د دغې خلکو دې عمل ته بد وکتلې او حقیقت کې هم دنیا باندې دونه خوږېدل دا ښه کار نه دی الله تعالی په خپل کتاب کې بار بار بېرغبتي ورکړله د دنیا نه آخرت کې ترغیب ورکړی دی نو دغه ځای کې ابو ذر رضی الله تعالی عنه داسې موقف اختیار کړ چې ده وویل چې مال جمع کول دا نشته مال جمع کول نشته بس د خپل ضرورت مطابق د یو وخت عام چې تا سره څه وي هغه به ته وخورې او خلاص که د یو وخت نه اضافي طعام تا سره دی هغه به هم ځان سره نه جمع کړې ذخیره به نه کړې د ذخیرې مخالفت شروع هغه به بل چاته ورکې محتاج ته به ورکې دغه شان محترمو کتونکو ابو ذر رضی الله تعالی عنه جندب بن جنادا چې هغه کله شام ته لاړ د بنو امیه په دور خلافت کې نو هغه څه ګوري چې
د شام خلق د مال د راجمه کولو او د هغې په حصول کې مصروف دي او ډیر زیات رغبت ته د هغې د دنیا په راجمه کولو کې. دا یو زاهد انسان و، ابو ذر رضی الله تعالی عنہ کله چې دا حال ده ولیده ډیر پریشان شو او داسې یو موقف اختیار کړ چې د دې خلکو په دې عمل باندې رد وکړ او دې ته بد وویله او وی ویل چې دا جایز نه دی چې موږ دې مال سٹور کو، موږ دې مال جمع کو، خزانه دې کو، بس چې ستا څومره ضرورت دی هغومره مال راواخله، هغه مصرف کا، په ځان یې ولګوه، او چې ستا ضرورت ته بیخي په دې وخت نه دی نو خزانه کې به نو د ماسپښین ډوډۍ تا ته ورسېده، د ماښام د روټۍ دپاره خزانه کوم. دا د دې خلکو هغه شدید رغبت چې په دنیا کې ولیده نو داسې یو موقف د اختیار کړ. بیا عثمان رضی الله تعالی عنه دا راوغوښته، ځکه چې د عمومي صحابو دغه نظریه نه وه او نه مال جمع کول په شرعي چوکاټ کې دا ممنوع نه دی، لیکن چونکې ده په شام کې هغه شدید رغبت د خلکو ولیده نو هغې سره دغه شان شدید یو موقف د اختیار کو خپلې کړ. عثمان رضی الله عنه مدینې ته راوغوښته او د مدینې نه بیا د ربضې مقام ته دا ولېږه او هلته ځان له اوسېده او هلته دته مرګ راغې وفات شو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله زندګۍ کې دې پوښتنګۍ کړې وه چې ابو ذر به یوازې اوسېږي او یوازې ځای کې به ورته مرګ راځي او د قیامت په ورځ به یوازې راپاڅېږي. سبحان الله، دا د دې صحابه کرامو هغه محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو سره، هم په عمل کولو کې او هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو په محفوظه کولو کې او د هغې په راجمه کولو کې. محترمو، بشمیره مثالونه دي چې په داسې مختصر درس کې د هغې احاطه ناممکنه ده. د مثال په ډول ابو هریره رضی الله عنه هغه به دا خبره کوله، اوصانی خلیلی بکذا وکذا، ډېر اوقاتو کې به دا الفاظ استعمالول چې ما ته زما خلیل او دوست د دې خبرې وصیت کړی دی چې زه داسې داسې وکم. دا د محبت یو واضح دلیل دی چې یو صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وصیتونه چې په خپله زندګۍ کې دته کړي دي هغه هیر نه دي، هغه بار بار د ته یاد دي او په هغې باندې عمل پیرا دی. لکه ابو هریره رضی الله عنه ته دا وصیت هم کړی چې د شپې اوده کېږي نه د اوده کېدو نه مخکې ویتر مونځ کوه او بیا اوده کېږه. دغه شان دا وصیت ورته کړی و چې د صلاة الضحا دوه رکاته چې دي هغه مه پرېږده. ابو هریره رضی الله عنه په خپله زندګۍ کې بیا دا اعمال پرېښې نه و. دې ته وایي محبت د رسول الله د سنتو سره. دغه شان عزتمندو ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه د خوراک په شیانو کې مختلف شیان هغه د یو انسان خوښي، لیکن ابو ایوب رضی الله تعالی عنه یقطین یو سبزی ده چې پښتانه ورته کدو وایي، دا به خوښوه د وجې د دینه چې رسول الله ته په خپله زندګۍ کې دا سبزی خوښه وه. نو ابو ایوب هم خوښوله یاره چې رسول الله خوښه کړې ده. دې ته وایي محبت د رسول الله د سنتو سره، د هغه د عاداتو سره، د هغه د کړو وړو سره. بل اختصار محترم اوریدونکو، د صحابه و جماعت هغه جماعت ته چې نهایت زیات محبت یې درلوده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کړو وړو سره، د هغه د اعمالو افعالو سره، د هغه د اقوالو سره، د هغه د تقریراتو سره. محترمو، د الله په اوچتو نومونو او د الله په ښایسته صفتونو سوال کوو چې الله موږ ته د دغې صحابه کرامو دغه منهج او دغه لاره دا زمونږ په زړه کې هم واچوي چې موږ هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغې سنتو سره محبت وکړو. د بد مرغه عزتمندو ډېر انسانان دي چې هغه د فلان او د علان
اقوال پس روان دي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اقوال او حدیث دا غینه پات دي ډیر د افسوس مقام ده عزت مندو زمنګ د نن ورځې د درس وخت پای ته رسیدي ته آینده درس پورې په لوی الله سپارم وصلی الله وسلم علی نبینا محمد. پیغام پښتو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.